چې زمون کو سي تراشي عمر مي پښنوي لخت وای ما جړه دلا او زما جانا دانا زبلی سرتنا سوکڑم خدایا جانا نسم کپکی گیا او مات بودا وے برخ قسمت لکھ لینا شان گلو کڑو او
رمضان دیرن دشنا او سما جانا رمضان زمن مرکی او چی رمازی وی زما استانس کی کبینا او سما جانا Thank you.